السلام علیکم کرانو دوستانو نن به زه تاسو ته د کرکټ په حقله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سې خاص کر زه به تاسو ته ووایمه سې نن پاکستان نه سي کوم انګلینډ اولنۍ 50 اوریزه لوبه ګټلې ده د دغې ګټه افغانستان ته هم رسېدلې ده په پوینټ ټیبل کې او بل به زه تاسو ته د افغانستان او د سریلانکا سې کوم راتلونکی سیریز ترسره کیدونکی ده د دغې په حقله به زه تاسو ته یو خبر درکمه او اکاش چوپړه که تاسو یې پېژنئ ډېر یو مشهوره کمنټیټر ده دغه د افغانستان په حقله باندې بیا ویلی دی کوم مرګره په چینل کې نوی راځي ټول مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ نو راځم اول زه تاسو ته وایم چې د انګلینډ او د پاکستان اولنې 50 اوریزه لوبه نن تر سره سوله سې دغه لوبه ونه انګلینډ ډېر په اسانۍ سره ګټلې ده انګلینډ دغه لوبه په 9 وکټو باندې ګټلې ده اول پاکستان بیټنګ تر سره که صرف یو سل یو څلوېښت رنزه ټارګېټ انګلینډ ته ورکړی و هغوی بیا یو لوبغاړی اوټ سو نو ډېر په اسانۍ سره دغه ټارګېټ پوره کړه خو دغلته که موږ وګورو دغه پوینټ ټیبل کې اوس افغانستان ته ګټه ورسوله زه به تاسو ته ووایم چې دغه پاکستان ټیم بنګلادیش ټیم سریلانکا ټیم دوی باید دغه انګلینډ سره یا آسټرالیا سره یا هندوستان سره سې کله لوبېږي دغسې دوی لوبې بایلي نو ګټه افغانستان ته رسېږي د هغې ګټه ځکه افغانستان ته رسېږي چې نړیوال جام کپ ته دغه ډایرکټ کوالیفای لپاره افغانستان ته پکار ده چې همدغسې یا پاکستان نه لوبې وګټي یا ویسټ انډیز نه لوبې وګټي یا بنګلادیش نه لوبې وګټي نو هغه صورت کې افغانستان بیا کولای شي یعنی ډایرکټ کوالیفای وکړي ځکه اوس دا ډېر دلچسپ دي دغه څومره سیریزونه دي د هر یو ټیم سیریزونه ډېر زیات دلچسپ دي اوس پاکستان انګلینډ باندې لوبه وبایلله نو د دې راتلونکی سیریز د پاکستان افغانستان سره ترسره کیدونکی ده نو دوی خو خپل اول نه پوینټونه کم دي نو دغلته چې افغانستان هم ورنه سیریز وګټي نو دغه سره به د پاکستان پوینټونه نور هم لاندې راسي همدغسې بنګلادیش ویسټ انډیز دوغوی هم دا مضبوطه ټیمونه سره لوبېږي خو د افغانستان ښه خبر بیا دغه ده سی افغانستان انګلینډ سره لوبې نه ترسره کوي افغانستان ته پکار ده سی ویسټ انډیز پاکستان سریلانکا او بنګلادیش دغه کې دوه سیریزونه کچیر ته افغانستان وګټل نو بیا 80% چانس ده سی افغانستان نړیوال جام کپ ته کوالیفای وکړي او بل به زه تاسو ته ووایم سی اکاش چوپړه د هندوستان ډېر مشهوره کمنټیټر ده پخوانی لوبغاړی او دا خپله نوې مرکه کې دا خبره کړې ده سی سریلانکا لپاره ډېره زیاته مشکله ده سی نړیوال جام کپ ته ډایرکټ کوالیفای وکړي دی وایي سی اوس تاسو ګورې افغانستان هم په دغه ټیبل کې راغلی دی یعنی افغانستان هم اوس سریلانکا سره هم سیریز لري پاکستان سره هم سیریز لري هندوستان سره هم سیریز لري دغوی ته به د دوی لپاره به ډېره مشکله سي چې ډایرکټ کوالیفای وکړي اوس نه تنها دغلته کمزوره ټیمونه وایي که تاسو وګورئ په دغه کې یو آیلینډ ټیم کمزوره ده بنګلادیش هم دی وایي سي کمزوره ټیم نه ده یو آیلینډ ټیم کمزوره ده یو نیدرلینډ ټیم کمزوره ده وایي سریلانکا به صرف دغه دوه ټیمونه نه لوبې وګټي او افغانستان نه لوبه ګټل به دومره اسانه د دوی لپاره نه وي یعنی دی وایي سي افغانستان به که خیر ډایرکټ کوالیفای وکړي او سریلانکا به نړیوال جام کپ کال 2023 کې سي کوم ترسره کیږي دی وایي سي اوس ټیم ته که زه د سریلانکا اوسنی ټیم وګورم نو د ما لپاره به ډېره مشکله سي سریلانکا نړیوال جام کپ ته کوالیفای وکړي او زه به تاسو ته ووایم چې سریلانکا ډېر زیات ورخطا سوی د کال 2018 نه واخله تر اوسه پورې به زه تاسو ته ووایم چې دوی لس کپتانان بدل کړي دي کله یو لوبغاړی کپتان کې کله بل لوبغاړی کپتان کې نن یې دغه اعلان کړی ده چې د سون شنکا په نوم باندې یو آلراونډر ته دغه اوس نوی کپتان ټاکلی ده دغه د 50 اوریزو لوبو او د شل اوریزو لوبو لپاره د سون شنکا چې کوم ده دغه د سریلانکا له خوا نه کپتان ټاکل سوی ده او بل خبر به زه تاسو ته هغه سریلانکا پریمیر لیګ په حق لبانې ما تاسو ته خبر درکړی اوس هغه کینسل سوی ده سریلانکا پریمیر لیګ سې کوم د همدغه میاشتې دیرشم جولای باندې که خیر شروع کیدونکی او د افغانستان لپاره دغه ټورنمنټ هم ډېر ښه و اوس که موږ دغلته راسو ګوره دغه دیرشم جولای نه واخله آین تر 15 اګست پورې د سریلانکا ټیم بیکاره د لوبې نه لري نو دغلته افغانستان کرکټ بورډ ته پکار ده سي زر تر زره ورسره تماس ونیسي ځکه سریلانکا لیګ خو هسې نه هم کینسل سو اوس دغسې وخت کې افغانستان هم وزګار ده سریلانکا هم وزګاره ده ډېر په اسانۍ سره افغانستان ته سریلانکا تیاریږي او سیریز که خیر ترسره کیږي خو دغه هر شی ته افغانستان کرکټ بورډ باندې دي که دوی لږ کوشش وکړي همدغه اوس نه ورسره خبرې وکړي نو سیریز تاسو وګورئ هغوی هم ورته خوشحالېږي افغانستان سره دغه سیریز په همدغسې وخت کې ترسره کیږي تاسو د سریلانکا دغه شکیجول وګورئ د سریلانکا سې د جولای میاشتې کې خو دوی هندوستان سره درې شل اوریزې لوبې او درې 50 اوریزې لوبې ترسره کوي دغې نه وروسته بیا دیرشم جولای پورې ګوره دوی سریلانکا پریمیر لیګ
پلان کړی او یعنی دوی به ویلی چې جولای کې به مونږه سریلانکا پریمیر لیګ شروع کړو اګست تر 22 پورې به دوام وکړي او دغلته بیا اګست اخره کې یعنی 28 29 اګست پورې بیا دوی ساوت افریقا سره 350 ورځې لوبې او 300 ورځې لوبې لري بیا سپتمبر میاشت کې دوی سکاټلند سره 300 ورځې لوبې لري هغه د افغانستان سیریز تاسو وګورئ په دغه لیست کې نومبر ډیسمبر میاشتې ته اړولی نه دي همدغه کال په آخرنۍ میاشت ته اړولی ده نو دغلته که چېرته افغانستان کرکټ بورډ سریلانکا سره خبرې وکړي نو دغه سریلانکا پریمیر لیګ خو اسې نه هم کینسل شوی ده په دغسې وخت کې به د افغانستان سیریز به هم ترسره شي شل ورځې لوبې به هم ترسره شي 50 ورځې لوبې به هم ترسره شي افغانستان ته به هم ډېره زیاته ګټه ورسي ځکه نړیوال جام کپ راتلونکی ده دغې نه وروسته بیا افغانستان به پاکستان سره به هم ولوبېږي او بیا درې اړخیزه سیریز چې کوم ده ویسټ انډیز او اسټرالیا سره هغوی سره به هم لوبې ترسره کړي نو همدغسې نړیوال جام کپ شل ورځې ورلډ کپ ته به د افغانستان ډېر ښه تیاریانې وسي یعنې ډېر ښه پریکټیس به ورته وسي تاسو د دې په هکله باندې څه نظر لرئ لاندې خپل نظر ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ او دغه ویډیو در سره حتما شیر کړئ چې د افغانستان کرکټ بورډ پورې ورسیږي او سریلانکا سره سیریز زر تر زره برابر کړي